محمد آصف میوان یو تن د کندهار ولایت اوسیدونکی دا چې هر هیواد ځانته یو هویت لري دا چې موږ تاسو ټول افغانان یو د افغانانو لپاره یو ملي هویت یې خپل افغانۍ یعنی د افغانۍ څخه باید په روزمره راکړه ورکړه استفاده وکړو تر څو زموږ ملي هویت خپل ځای باندې ثابت پاتې شي.